Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology, Class 6 Science. The unit number 3 day, the unit num day, balanced diet. Our topic is what are different types of nutrients input? Yani kam khoraak che de mung jo ta food wa yo. No mung je har qism khoraak khuru no badi khoraak ki ghizai aq ghizat che de mung nutrients wa yo. No topic sta so da de چې په خوراک کې کم قسم مختلف کم قسم غذا چې دا هغه موجود ده یعنی کم خوراکونه چې موږ خورو په دې کې مختلف قسم غذا موجود ده خو هغه غذا چې دا هغه کم یو ده نو دا باندې چې یو تاسو په تفصیل باندې ما چې واټ آر ډیفرنٹ ټایپس اف نیوټرنټس ان پوټ ها اوس راشه ټاپک ته پوټ کنسیست اف ډیفرنٹ ټایپس اف نیوټرنټس دیټ اور باډی نیډز بس په خوراک کې مختلف قسم غذا موجود ده چې کمې ته زموږ باډیز ته ضرورت ده بدی رضا کی دا غذا کم کم دا بدی کستا سو پکچر شو کوم تاسو ته پته ولګي نو هر یو غذا چې دا هغه بدن نه ضروری ده شپږ قسم غذا ده س دماغ له ضروری ده س زمغه په جسم کې چې کم میده ده لیور ده پنکریاس ده گال بلډر ده کیډنی ده مختلف قسم ارګن دي زمغه هارت ته نو دی ټول غذا ضروری ده چې د انرژي ورګي او زمغه د ارګن سي ده په صحیح طریقه باندې نارمل کار چې دی هغه کوي ٹھیک شو نو دیز آر دا کیمیکل سبسٹانسز وس اصل کی دا غذا چی دا چی شی دا کیمیکل سبسٹانسز دی نا نیوٹرنس دی دا کیمیکل سبسٹانسز دی دیٹ آر پریزنٹ ان ڈیفرنٹ ٹائپس آف فوڈ او دا پا مختلف قسم خوراکوں کی چیزیں موجود دی یعنی نیوٹرن چی شی دا نیوٹرن چی دے دا کیمیکل سبسٹانسز دی ٹھیک شو دا پس کی موجود دا پا مختلف قسم خوراکوں چی کمی ہو دی باغی کی موجود دا نو کمپوننٹس آف فوڈ ریکوائرڈ فار نارمل گروتھ یعنی د خوراک هغه حصے چې هغه د نارمل گروت لپاره ضروری دي یعنی د لویوالي لپاره ضروری دي د میټابولیزم لپاره ضروری دي یعنی زوم په جسم کې داسې کیمیکل ریاکشن کیږي چې هغه انرژي ورکړي نه هغه ته موږ میټابولیزم وایو هغه د لپاره ضروری دي نه هغه ته ویل کیږي نیوټرنټس یعنی د خوراک هغه حصے چې هغه د نارمل گروت لپاره ضروری دي د میټابولیزم لپاره ضروری دي نه هغه ته ویل کیږي نیوټرنټس ٹھیک شو یعنی خوراک چې کوم غذا ده هغه زموږ باډی ته دغه ضرورت ده د غذا چې دا کیمیکل سبسټانسز دي مختلف قسم خوراکونو کې چې موجود دي دغه کمپوننټس د خوراک چې هغه زموږ په گروت کې په بڑوتر کې هلپ ور کوي او مختلف قسم کیمیکل ریډکشن کې دغه نه انرژي راځي نو دغه ته موږ سوایو نیوټرن شې ده هغه وته وایو ٹھیک شو ها وز په خوراک کې چې کم نیوټرنس دي نه هغه نیوټرنس څو قسم دي اول به سره زموږ سره دي کاربوهایډریټ موږ ته نشاسته وایو بیا دے پروٹینز کمی ته جمعنگا لحمیات وایو دا غین علاوہ پیٹس ان آئل مختلف قسم غوخش وا یا دا غین علاوہ زمان سر بوٹی شو دا غین مونگا پیٹس ان آئل آلو بیا زمان سر جدے منرلز دی یو منرل مونگا مدینیات تا وای دزمہ کی نرو باسو خدا منرل دا سی دی لکا مونگا کلشم آئرن وغیرہ مونگا دا وایو آغیت اشارتا بیا زمان سر دی ویٹامینز دا غین علاوہ زمان سر دی واتر ٹھیک شو نو دا سو شو گورے ایک دا دو تین چار پانچ چھ نو شپک قسم غذا دا ستاسو دا کلاس سکس سانس پہ دے بک دا یو پہ تفصیل بانے ورکل لے انشاءاللہ یو یو بزو تاسو تا پہ تفصیل بانے ویم تینکیو